बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास 9th मैथमेटिक्स मंगा शुरू करो चैप्टर नंबर 1 एक्सरसाइज 1.4 नन बमंगा सॉल्व को क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 के मुंतसवी वेरीफाई डेट a into b plus c is equal to ab plus ac। لاندې موږ له میټریسز را کړ دي a b او c او موږ ته وی دا ویریفای کوي چې دا دواړه ساید ایکول راځي او کنه. راځي چې شروع کو. میټریسز موږ لیکل دي a b c. صحیح ده. اول به موږ دا ساید سالو کو، بیا به دا ساید سالو کو او بیا به وګورو چې دا دواړه سایډونه ایکول راځي او که نه راځي. ټولو کې اول به موږ څه وکړو چې a انټو b پلس c به فایند کو او بیا به a b پلس a c فایند کو. ټولو کې اول به موږ دا سایډ واخلو. صحیح شو. اوس به دې ځای کې میټریسز چې کوم ویلیوز دي هغه به دې کې پټ کو. ټولو کې اول به راشي میټریکس A او بیا به راشي میټریکس B 1 0 0 2 پلس او بیا میټریکس C. ټولو کې اول به مونږ B اور C ایډ کو. B اور C به مونږ ایډ کو نو A به مونږ دغسې ولیکو ایز اټ ایز او دا به مونږ سالو کو، دا به مونږ ایډ کو. نو دواړو میټریسز کې چې کوم ریسپیکټډ انیمل دي صحیح ده هغه به مونږ یو بل سره ایډ کو. فرست ایلیمنٹ به فرست ایلیمنٹ سره ایډ شي، سیکنډ سره، تھرډ سره، فورث سره. 1 پلس 3 0 پلس مائنس 1 0 پلس 0 2 پلس 2. اوس به دا مونږ ایډیشن وکړو دننه. میټریکس A به ایز اټ ایز راشي 1 پلس 3 4 پلس انټو مائنس نو 0 مائنس 1 څه به راشي مائنس 1 0 پلس 0 0 او 2 پلس 2 4. دا مونږ ایډیشن وکړه. اوس به دا دواړه مونږ سی چلو کو، دا به مونږ ملټیپلای کو. ملټیپلیکیشن مونږ څنګه کو؟ د فرست میټریکس فرست رو به اول مونږ ملټیپلای کو فرست کالم سره او بیا سیکنډ کالم سره او دغه شان به بیا سیکنډ رو اول مونږ فرست کالم سره ملټیپلای کو بیا به سیکنډ کالم سره ملټیپلای کو. نو ټولو کې اول فرست رو فرست کالم سره 1 انټو 4 4 پلس 2 انټو 0 0 او سیکنډ کالم سره 1 انټو مائنس 1 پلس 2 انټو 4 8. اوس به سیکنډ رو اول فرست کالم سره او بیا سیکنډ کالم سره 3 انټو 4 12 پلس مائنس 1 انټو 0 0 3 انٹو مائنس 1 پلس مائنس 4 انٹو مائنس 1 انٹو 4 دا براشی مائنس 4. اس با دا 8 کو 4 پلس 0 4 مائنس 1 پلس 8 7 12 پلس 0 12 پلس انٹو مائنس نو دا به څه شي مائنس 1 مائنس 5 نو دا به څه راشي دا به راشي مائنس 5. نو دا A انټو B پلس C مونږ فایند کړه. اوس مونږ له څه فایند کول دي؟ اوس مونږ له فایند کول دي A B پلس A C. اوس مونږ له څه فایند کول دي؟ A B پلس A C دا اوس مونږ له فایند کول دي. نو ویلیوز به پټ کو. A په ځای به مونږ میټریکس A ولیکو 1 2 3 مائنس 1
د بی په ځای به میټرکس بی ولیکو 1 0 0 2 پلس A میټرکس په دوباره ولیکو د A په ځای او دغه شانته کې به سی میټرکس ویلیو موږ پټ کو سی میټرکس دی موږ سره -3 -1 0 2 اوکې ښه اوس به دا موږ ملټیپلای کو دا دواړه به ملټیپلای کو او دا دواړه به ملټیپلای کو ملټیپلیکیشن طریقه اکه دا فرست کالم سره بیا سیکنډ کالم سره 1 into 1 1 plus 2 into 0 0 او سیکنډ کالم سره 1 into 0 0 plus 2 into 2 4 او سیکنډ رو او فرست کالم سره بیا سیکنډ کالم سره 3 into 1 3 plus -1 into 0 0 3 into 0 0 plus -1 into 2 دا به راشي -2 پلس اوس به دا دواړه میټریسز ملټیپلای کو یو بل کې نو دا به څه راشي 3 plus 0 -1 plus 4 3 into 3 9 plus 0 -3 plus -2 اس په एडिशन को पके सिंप्लीफाई पे को 1 4 3 -2 प्लस 3 3 9 और दबरशी -5 ओके बस बदा मुंगा 8 को 1 plus 3 4 plus 3 3 plus 9 -2 -5 8 chaos 4 7 12 and -7 دا موږ سره څه شیز راغی AB plus AC اوس به دا دواړه موږ ګورو چې دا موږ سره ایکول راغلل او که را نغلل نو دا موږ سره یو انسر موږ سره دا راغی او بل موږ سره دا راغی صحیح ده دلته څه شیز دی 4 7 12 -5 او دلته 4 7 12 -7 ها دلته اوس موږ یو غلطي کړ ده دلته موږ سره -7 راغل دی او دلته موږ سره -5 راغل دی اوس دا موږ لا کتلل دي چې دا موږ دې ځای کې څه غلطي کړل نو غلطي موږ نه دا شوې ده چې دې ځای کې موږ نه غلطي شوې ده -3 into دا 3 into -1 دا موږ سره دې ځای کې -3 راځي موږ څه شیز لیکلی وو موږ -1 لیکلی وو نو دا موږ سره څه شیز راغی دا موږ سره -3 راغی نو دې ځای کې به موږ سره هم دا څه شي -7 به شي دا پکې موږ نه یو مسټیک شوی و نو دا موږ کریکټ کړ او اوس موږ سره دواړه سایډه برابر شلله نو دا موږ سره ویریفای شو چې A into B plus C equal دی د AB plus AC دا موږ سره ویریفای شو دواړه سایډ موږ سره ایکول راغلل A into B plus C is equal to AB plus AC موږ سره ایکول راغی صحیح ده نو دا موږ سره چې کوم د کوېسچن 9 فرست پارت وو هغه موږ سالو کو نو داسې به وکړو چې دا سیکنډ پارت به په بل ویډیو کې به سالو کو ویډیو آلریډي 10 منټو ته ورسېدله نو پارت سیکنډ چې کوم دی هغه به نیکسټ ویډیو کې سالو کو
Thank you.